قدرمنو لیدونکو هغه ځای ته راورسېدمه کوم ځای کې چې اسامه بن لادن ژوند کاوه او په 2001 کال کې همدلته په همدغه ځای کې وه. بیا دلته د ناټو قوتونه امریکایان راځي او په دې ځای کې ډېر بهرني وګړي عربیان په شهادت رسیږي. اسامه بن لادن همدلته بیا په دې غرونو کې د پاسه دوی ژوند کوي، په سمڅو کې دوی یو رقم غارونه جوړ کړي والته ژوند کوي، خو هغه ځایونه ډېر لوړ دي، زموږ ختل به ورته ونه شي. که چېرې وتپلې ورته وبهیځو که نه بیا به تصویر د غرونو درته واخلو. خو هغه غونډۍ چې هغه 18 یا 20 نفر عربیان چې څومره ما اورېدلي دي هغه دلته مخامخ یوه غونډۍ ده. په دې غونډۍ کې چې کله دوی باندې بمبار کېږي همدلته بیا دفن کېږي او دوی همدلته په شهادت رسیږي او همدلته دوی دپاره دغه غونډۍ وقف شوې ده او په همدې غونډۍ کې هغه عربیان ښخ شوي دي. بیا کله چې دلته دغه عربان شهیدانېږي د هغوی کورنۍ هم له دوی سره وي، د دوی کورنۍ هم همدوی عربانو سره ژوند کوي، هغه بېچارهګان بیا په ډېرو سختو لارو. نو دغه د عربو کورنۍ میرمنې چې وي د دوی واړه بچي چې هغه له دې سیمې څخه ورو ورو بیا نسي ځي کته ننګرهار ښار ته. په هغه وخت کې د ننګرهار والي فکر کوم مولوي کبیر و چې اوس هم په ریاست الوزرا کې ده او فکر کوم د مهاجرینو وزارت وزیر ټاکل شوی. خو دلته د دې سیمې خلکو هم ډېرې سختې ستونزې ګاللې دي. راسره پاتې شئ څو سپین ږیري مشران راسره د هغوی سره به خبرې کوو چې اسامه بن لادن څنګه ژوند کاوه او دی دلته عربانو څنګه ژوند کوي، د دوی کورونه چېرته و. تاسو راسره ملتیا وکړئ، تر پایه دا خپرونه راسره ننداره کړئ. قدرمنو لیدونکو ما چې مخکې د کومې غونډۍ یادونه کوله یا د کومې تپې یادونه مې کوله هغه دغه تپه ده. تاسو په تصویر کې ښکاري دلته هغه 18 یا 20 تن عربان چې کله شهیدان شوي وه په 2001 کال کې فکر کومه وه، نو همدلته په دغې غونډۍ باندې دفن شوي دي او همدلته دغې غونډۍ کې ورته قبرونه جوړ شوي دي. همدلته وه هغوی کله چې په شهادت هم رسېدلي وه دلته ډېرې واورې وې، په واورو کې دوی پراته وو او دې تر څنګه دغسې نور دغه دره که تاسو وګورئ دغه دره ټوله داسې یو پټه دره ده، داسې یو دره ده چې دلته یعنې موږ تقریبا سهار 9 بجې حرکت را کړی، اوس 1:30 بجې ته را رسېدلي یو. نو دلته په هغه وخت کې به راتګ څنګه، اوس خو لږ سړک یې جوړ کړی ده خو سړک ډېر خرابه ده، چې په هغه وخت کې به راتګ دلته څنګه و په 2001 کال کې. خو خیر په هر صورت باندې دلته مشران ستا مشران سره به خبرې کوو، هغوی به راته وایي چې دلته ژوند زندګي څنګه وه. تاسو راسره پاتې شئ. قدرمنو لیدونکو څنګه چې ما مخکې یادونه وکړه چې دغه سیمه چې تاسو تصویرونه یې ولیدل او دا د تورې بور یا د مارخاڼۍ په نوم باندې سیمه ده. توره بوره هغه سیمه ده چې ډېره زیاته مشهوره ده او دا د اسامه بن لادن په نوم باندې مشهوره ده. دلته اسامه بن لادن ژوند کوه، په دې سیمه کې اوسېده او دا کاکا هم د همدې سیمې اوسېدونکی دی. کاکا سره به خبرې وکړو، کاکا ته به ډېر معلومات وي او کاکا ته به دې په اړه باندې حتما پوره معلومات وي. کاکا به راسره خبرې کوي چې د دې سیمې په اړه باندې راته معلومات راکړي. کاکا جانه ستړی مه سې، مه خوارېږې، خدای ژوندی لره. کاکا اول خو دا څو کلن یې؟ زه 80 کاله یم. ماشاءالله ماشاءالله، بیا خو ځوان یې تر اوسه پورې. نه 80 کاله یم. دلته په دغه سیمه کې کوم خلک ژوند کوي، د کوم قوم څخه خلک ژوند کوي؟ دا د سلیمان خېل د کټوال نه راغلي یا ښه 200 کاله کې دلته راغلي دي، موږ نیکونه راغلي او موږ په همدې وطن کې ژوند کوو. بیا چې ډېرې سلاپوره تېر کړو، وروس راغی چې وروس دونه په عذاب کړو، کډی کړو، ویاړه ورسره نه پاتې څه. نو موږ دلته دا تکلیفونه ډېر تېر کړي دي. بیا چې اسامه بن لادن راغی موږ سره دلته پروت وو اپلو. بیا موږ کار وکړو چې مرکیم ته جوړ کړې پاسه دم راواړو هلته زور په راغی، بیا مې راواړو پټه لکې تیږې ته بوته لکې تیږې ته هو لا هلته مې چوس پې وکړې همغسې مې دا کومک سره کاوه ما بر. بیا چې دا ډېر زور راغی دا نیم دلته شهیدان شول، دومره ډېر تمسه راغله زیات شو. بیا مې راواړو پاکستان ته، بیا لیار مې واړو. نو بیا دا شهیدان دا 50 نفر دا اوس پراته دلته دا ورته شهیدان شو، خو اوس یې نه پوهېږي دغه امریکې
اوس نه پکې دی اوس زمیني پر راغلی وه خو یې هوایي نه یې خرابه کړې موږ لا موجود ته جوړولې پاسه مرچین ته جوړ کړې دې کې بیا دوی پراته وو ډېر ناړه کلک خلک وو ایماندار رابعه ډېر ایمانداره خلک وو او موږ دا 200 کاله کېږي دلته موږ نیکونه راغلي دي پخوا دا وطن چوله پروت وو هېڅوک پرې نه وو دا پاکستان پولیسدار هم نه دي دا به راتلل په دې کټ خلکو باندې چنار خو دې موږ خپل ځای را پاکستان مه یادوه اوس د پښتونخوا پېښور د موږ خپل ولایتونه دي ولرې ښه ده چې اوس دوی دا اشیا نه دي اشیا دا راتلل دې ملک باندې حملې کولې دا لښکر یې کولې دا په دغه سیمه باندې دې سیمه باندې لښکر یې کولې بیا دا موږ نیکونه چې راغلی وخت یې بیا د وطن بیا تاڼه سه موږ ته تاڼه شو د کټ خلکو باج یې ورکړو د کټ خلکو ته دې شیاو ته و تماکو ورکړه امبار غونډې چې بار ده د یو خبر تماکو ورکړه چې موږ مې حملې مه کوئ و موږ دا و نسوارو دپاره چلم دپاره دا کټ خلکو بیا چې موږ سره مخې راغلی چې موږ خو چې تاسې خلاص یې دغه نه دغه تماکو نه موږ پیرې یو بیا ماشاءالله ستاسې سلیمان خېل خو ډېر کلک خلک دي ډېر مجاهد خلک دي ځکه خو چې د دې خلکو زور نه ده پرې رسېدلی و بیا چې راوخته انګریزانو به چې ما نیکه چې ورغی پاسې ویې غوښتې مړي ورسره وکړې ښیا ورسره دا چې مرګ چې وغوښته چې ور چې تاسې کوم انګریز تلپړی غوندې چې وغوښته مشر و انګریزانو د ښیا چې تاسې کوم ځای تاسې یې چې موږ یې په مړه کړو ټول یې موږ کوم ځای د پوته وطن یې موږ دی سلیمان خېل موږ مړه کړو هغه ورته وویل چې ښه تاسې د دغه ځای نه اپل څه کار لرئ نو بیا اوس هم په چنار کې موږ هغه ستا د انګریز د خوا نه خطونه ستا بیا فیصله وکړه ښیا ته دې څنګه راوړي سلیمان خېل دوی څنګه راوړي